صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كسورة محمد نوے پیدا كسورة محمد نوے پیدا پیدا کرے با خدا نوادا دنیا دا حضرت میاں عمر رحمت اللہ علیہ عرس دا چارشنبی پرز باقیدت او احترام سرا امانزلے شو پا دی عرس کی دا طول صوبینا دا علماء او مشایخ سرا سرا پزرگونو زائرونو شرکت اکرو او دا میاں سے دا اوچت درجاتو دا پارے دعاگانی اغسطی دا عرس مناسبت سرا پلوی جماعت سوکنوں کی یوم محفل میلاد ہم منعقد شوو چې پکې علماء کرامو دا حضرت میاں عمر رحمت اللہ علیہ په زندګۍ باندې روا واچول. شیخ صاحب میں عمر صاحب دادا اللہ دیر ولی اور دیر نیک اور دیر عالم اسلام دا پارا دیر اچت تبلیغ کرے دے اور دیر خلق دے پلاس باندھے رقم دے عالم اسلام تا اسلام قبول کرے دے اور دا سے ہستیانے ددئی ذکر قرآن کے ملاوی گی اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون دا دا اللہ دوستان دی نو دا ہستی میں عمر بابا دیکھ ہم دے دیر لے تبلیغ کرے دے عالم اسلام دا پارا چې میں عمر بابا دا وقت باچاہان دا اغا مریدانو احمد شاہ عبدالی چې په احمد شاہ دورانی باندې مشهور دی دا میں عمر بابا خلیفہ مرید او د رحمان بابا قبرم احمد شاہ عبدالی ته میں عمر بابا خولیو جهادونه کړی دي او اوس مې تاسو یو از مخکې وکړو چې د مرهټو خلاف با اکثر د مسلمانانو جنگو جهاد وو احمد شاه ابدالي د افغانستان نه راتلو او د کپوري غاړه د سکول شاته چې کوم هاي سکول سره شاته چاڼو ملک چې ورته وي دا چونۍ و چونۍ ویل کی د فوج استوګ نه تکم د فوجان دلته فوجان پراتو علمی خیات خو داغه دومره زیات دي چې شاه ولی الله رحمت الله علیه د وخت مجتهد فی المسلکو هغه د امام میاں صاحب رحمت الله علیه مریدو یا عمر بابا جی رحمت الله علیه په دې سیمه کې دینی او هر قسمه د قوم او د ملک خدمت په عظیمه طریقه باندې کړې لکه تاریخ لیکي په ډیرو علاقو کې باباجي جماعتونه جوړ کړي دي او دغه شانتي مدارس جوړ کړي دي او هر ځای کې علما هغه د پیدا کړي دي د خپل مهنت په وجه او اولیاء جوړ کړي دي هغه پیزان الحمدلله تر اوسه پورې را روان دي. دا جی ډېر دا سلسله نقشبندیه دا مبارک سلسله نقشبندیه کې پهلوانو د دوی خپل مریدانو او دوی به خپل پیر مرشد اټک حضرت جی بابا د هغې پیر مرشد دی دی به هغه تتلو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې حضرت میاں صاحب رحمت الله علیه یو ډېر لوی ولی الله تیر شوی دی او د دې دا عرس مبارک چې کوم دی دا هر کال ډېر په ښه طریقې سره مانځل کېږي. دې ته د عقیدت پرځولو لپاره د ډېر لرې لرې نه خلک راځي حضرت میاں صاحب رحمت الله علیه ته او د عقیدت پرځونه پیش کوي.
مولانا محمد خدای دا حضرت میاں عمر رحمت اللہ علیہ دا اس تقریبات با 2 ورځې جاری وي. نعمت سبحان، چمکنی ٹی وی، چمکنی.